یقینا چې په دنیا کې دوه قسمه خلک دي. یو هغه چې صرف او صرف د خپل ځان لپاره سوچ کوي او بل هغه چې هغه د معاشري یعنی د نورو انسانانو لپاره سوچ کوي. دغه زنده مثال تاسو ته په ویډیو کې دغه زنانه ښکاری دغه د دې زنده مثال له دغه زنانه په خپل یو ډاکټر تیر شوی او دی یو داسې قرباني ورکړله چې یقینا تاسو به هغه ته حیران شئ. دا د مردان سره تعلق ساتي چې خپل ذاتی کوري چې د هغې قیمت تقریبا 70 لاک روپۍ یا د هغې نه هم سیوا و هغه د جینکو د سکول لپاره وقف کو. یقینا چې دا یوه لویه قرباني ده. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د حدیث شریف مفهوم دی چې تاسو کې بهتر خلک هغه دي چې نورو ته نفع ورکړي. دغه ویډیو را سره وګورئ. د هغې نه پس یو دوه خبرې تاسو سره شریکوم. دغه ویډیو وګورئ. کاغه په کراچۍ کې کاغه په دنیا په کم ګوټ کې چې ما د پښتنو مخکې په میډیکل لاین کې په کراچۍ کې ما 30 کاله کار کړی. په دې لاس مې باجوړ دیر دا ټول به کتلی دي مریضان. زما خاوندم ډاکټر په یو وخت په مریضان ته ولاړم. ما د کلی جنکو سکول د پاره دا فار ایور ورک دا خرڅېدی نشي دې کې څوک څه قسم مته خپل انټرفیرنس نشي کولی. دا زما کور مخکې دغه ځای مې ورسره ماسي د اغوستی دا اوس ټول د دې کلي د مشرانو کار دی چې څنګه هم کوي. خو دا فی سبیل الله ما د کلي د جنکو دپاره سپیشلی دا وقف کو. ای 3 کناله سم جست سمثینګ جست لایک دیٹ آی ډونټ نو اباؤټ دیٹ زه په مرلو نه پوهېږم. یتیم خانې له مې ورکړه باچې ما نه چې څومره م کېدی شو خو زه مخامخ مطلب زه په دې انټرویو دا مې چې ما څه کړي دي ځکه چې زه خپل پبلیسټي نه کول غواړم چې زه دایم زه بس هېڅ نه یم. زه د خاورې ذره یم بس دیټس اټ. نن خوشحاله یم چې د کلي ماشومان له دا ځای مونږ هم ډېر زیات خوشحاله یو ځکه تاسو سره کېناستو. اخري وخت کې ما سره طاهر ډېر هیلپ کړی دی چې دی کچرو تا کوټ ته دی غریب به ته خوار شي. زه خو امریکا کې ناستم. دې ځای باندې آفرز هم دي ته راغلي 70 لاک تقریبا چې به دا ځای موږ راکا تاړم پوه شه تحصیل هم پوه شه که هر څه خو چاچی نه پیسو تاسو را وکړه نه چې کوم دینو دی بل څه تاسو را وکړه ته دې صرف په ذهن کې دا دغه چې به د جنکو د سکول لپاره به زه دا ځای وقف کوم او هغه کار نه نو کو چې هغه ځای وقف کو د جنکو د سکول لپاره. سپیشلی زم چې زموږ جنکۍ ایجوکیټ شي چې جنکۍ یو په خپلو خپو ودرېږي. مطلب دا چې سبب سم راتلی شي انسان له. او دا ما ډېر په محنت یعنی 18 کاله فزیکلی فاینانشلی اینڈ مینټلی زه ډېره ټارچر شوی یم خو ما هار ونه منم. نو بس نن ما به دا کلي خلکو له دا ځای ورکړم. دا څومره ځای دی جي؟ دا خو به دا زما ما ته خو مرلو باندې پوهېږم. دا زما د مور او د نماسي نه مې اخیستی او دا اخوا چې کومې تقریبا دا 3 کناله سم جست سمثینګ جست لایک دیٹ آی ډونټ نو اباؤټ دیٹ زه په مرلو نه پوهېږم. په دې قدم نه پوهېږم څوک څه کوي څه نه کوي. بس نور تاسو په خپله هم ایجوکیشن فیلډ کې پاتې شوی بچې د دنیا هر فیلډ مې کتلی دی. ښه جي بلکل. او بهرحال دلته کتابونه هم پراته وو جنکو لایبرري هم وه دلته کې سلایانو مشینونه هم دلته هر څه خو ټول مې سمې ټول د ماشومانو کې مې کلونې وې نه یتیم خانې لړم. ښه جي یتیم خانې له مې ورکړه باچې ما نه چې څومره م کېدی شو خو زه مخامخ مطلب زه په دې انټرویو دا مې چې ما څه کړي دي جایداد نو نتھنګ جایداد وغیرہ هېڅ نه دي. دغه یو کټ کې وده کېږو او د دې د لاندې ځای ګورو چې دا هم نصیب کې شته که نشته دیټس اټ. ډېره مهرباني جي الله یې جزای خیر درکړي. دغه خبرې مو اورېدې. دا دنیا که چا سره ډېره هم ده نو د هغه نه به پاتې وي او که چا سره لږه ده د هغه نه به هم پاتې وي. هغه به د دې دنیا نه تش لاس ځي. خو په دې دنیا کې چې د ښه کار وکړو د چا سره د ښه وکړل د چا ته د نفع ورسوله د معاشرې ته د نفع ورسوله د معاشرې ته د فایده ورسوله نو یقینا چې دا به ستا دپاره بهتره وي. دا به ستا دپاره صدقه جاریه وي. ډېر خوشحاله شوم چې په دنیا کې داسې خلک هم شته چې هغه د معاشرې سوچ کوي. دغه کور یې د دې نه په 70-80 لاک روپۍ غوښتو خو دې دغه پیسو ته ونه کتل او د دې معاشرې سوچ یې وکړو او دغه خپل کور یې د جنکو د سکول لپاره یې وقف کړو. یقینا چې دا یوه غټه خبره ده. دې جذبې ته زه سلام کوم. الله تعالی دې دوی ته د دې کار خیر اجر عظیم ورکړي او الله تعالی دې موږ ته هم
توفیق راکړي چې د دې معاشرې لپاره څه وکړو، د دې معاشرې لپاره سوچ وکړو، د دې معاشرې ته موږ فایده ورسوو. ډېره مننه کوم د وخت د راکولو. دغه ویډیو سره مخکې ضرور شیر کړئ. د وخت د راکولو یو جهان مننه کوم. د لوی الله پامان.